19th August, World Humanitarian Day pa tor bande munga yadu. The day origin pa 2003 ki shu chakala Baghdad ke the UN office bande hamla shuwe wo dir zat khalak pa ke bade shu. Aag khalak zyatar pa humanitarian karun ke involved wo. Na aage napas da UN da was manawai as World Humanitarian Day. Da nan sabha dunya ke che munga sangu sigu wo de ke che sona crisis pa yo zera rawan di kala the mosemi extremes ra rawan di kala salabuna ra rawan di kala kahatuni yo kala covid di aw da se kisam mushkilat yo bal basi ra rawan ni aksar khuda si che tul pa yo ze chali gi the union figures no takriban las crore khalak da si di چې کوم فورسفلی ڈسپلیس شوی دی چې چا خپل ځایونو کې حالات خراب دي او نور ځایونو ته هجرت کړی دی دا موسمی حالات او دا قحطونه چې روان دي نو تقریبا 450 million خلک لکه 45 crore خلک داسې دي چې هغې ته خوراک مشکلات دي هغې نشو پوره کولی نو که تاسو دې سو نو دا ډېر لوی نمبرز دي او دی کې زموږ په شان ته کې ملکونه چې کوم دي آی کې ډېر نمبرز ملاویږي نه خلکو ته دا لوی لوی ډونرز چې دي یا حکومت چې دي هغې په کې خپل فنډز ورکي یا ریلیفس ورکي اخو یو حده پورې لکه بره لیول باندې وشي خو لاندې چې کوم دی خلکو ته خو هغه شان ته کې ریلیف نه ملاویږي نو آی لپاره ضروری ده چې کوم زموږ خپل لوکل ورکرز دي هیومینیټیرین ایډ والا خلک چې کوم دي لوکل ارګنایزیشنز دي تاسو به کتلي ډېر والنټری خلک کار کوي انډیویجوال بیسس باندې هم کوي دا لوی تنظیمونه هم دي لوکل چې هغه کوم دا کار نه کوي نو په کار چې مونږ یو ځای باندې دی باندې کار وکړو او کم سیزنونه چې زموږ وس کې دي چې هغه مونږ وکړو په ځای دی چې مونږ ډونر ایجنسیز ته ناست یو یا حکومت ته ناست یو چیرې دی به دا کار کوي دا خو زموږ کار دا زموږ ټول ذمہواری ده چې زموږ علاقه کې زموږ دا کې چې کوم کوم ځای ته زموږ وس رسېدی شي کله مونږ رسېدی شو چې مونږ هغې سیزنو کې ځان انوالو کړو او هغې خلکو سره مدد وکړو ډېره مهرباني جی